په سایفر کیس کې د عمران خان نه زیات ګناهګار نواز شریف ته جی پرون په سایفر کیس سنوایي کې د عمران خان وکیل ډیر زبردست دلایل پیش کړل چې دغه دلایل پیش کول نه پس د عمران خان چې کم سایفر کیس کې اپوزیشن وکیلان دی هغه خاموش شکل جی ډیر ضربه عمران خان د سایفر کیس کې رها شي خو چې کله مکمل تفتیش او فیصله ایمانداری سره وشي جی د پاکستان باندې تر اوسه پورې 64000 ارب قرض لري د IMF جی هر پاکستانی تقریبا 2 لاکھ نه زیات د IMF قرضدار دی که ماشوم دی که لوی دی که وړو کې دی که خزه ده که هر څوک دی خو چې د پاکستان آی ڈی کارډ واسره دی نو دا د IMF 2 لاکھ روپۍ قرضدار دی 2 لاکھ نه زیات د IMF قرضدار دی اوس د قرض د پیسې چاره اشتلی دی په دې باندې که ډیټیل سره زه خبره کوم نو ویډیو به ډیره زیاته لینتی کیږي د قرض پیسې عمدغه کرپټ پالیټیشن را اشتلی دی چې دی پې خپلې عیاشیانې کوي په لندن کې پې بچي مزې کوي په لندنونو کې په نورو ملکونو کې پراپرټیانې دي غټ غټ بزنسونه یې پې شروع کړي دي او پاکستان ته دی څه ورکړي لکه قرضه چې دی را اشتلی دی غریب عوامو له سره ریلیف ورکړی دی اوس یې هم قرضه را اشتلی ده که نه غریب عوام له سره ریلیف میلاو شوی بالکل نه دی میلاو لاسه په پاکستان کې مهنګۍ راغلې ده لاسه د پاکستان د غریب عوام چمړه ووته چې ډېره د افسوس خبره ده بل دی په عمران خان پسې دا ډرامې کولې چې عمران خان طلاقي دی او ښځې طلاقه کړې ده نو پرون د مریم نواز زوی جنید صفدر چې کوم دی هغه هم خپله ښځه طلاقه کړه او باقاعده هغه دا خبر ویریفای ایډ کړه هم دی چې بالکل او مخپله خزه طلاقه کجی لکه چې کم سړی بل پورې خانداګانې کوي یا د بل خامیانې کلیام داسې بیانوي نو هغه وخت په هغه باندې هم الله پاک راولي جی کله چې عمران خان ښځه طلاقه کړې وه نو دی ورپسې د دنیا ډرامې کولې جی ښه بل پرون چې کوم د سایفر کیس سنوایي وه اوس په هغې باندې را شو مین پوینټ چې کوم زموږ د دې ویډیو دی هغه دا دی جی پرون په سایفر کیس کې چې کومه سنوایي وه نو عدالت کې ډېر زبردست دلایل د عمران خان وکیل پیش کړي دي چې په دغه دلایل باندې د عمران خان وکیل اپوزیشن چې کوم وکیلان دی هغه لا جواب کړی دی عمران خان وکیل وی چې سایفر یا سایفر کاپی عمران خان سره صرف درې دې شروزي وا او بیا هم دغه کاپی بیا دغه کاپی شهباز شریف سره 170 ورځې وجی 170 ورځې شهباز شریف ځان سره ساتلی و د عمران خان نفس عمران خان نفس دغه کاپی شهباز شریف سره وجی هغه نفس په د باندې مقدمه شروع شو په عمران خان باندې او دا خبره کړه چې سایفر روک شوی دی نو سایفر څنګه روک شوی هغه سایفر خو شهباز شریف سره که سایفر روک شوی نو دا په کار ده چې شهباز شریف باندې مقدمه جوړه شي ځکه شهباز شریف دغه سایفر روک کړی دی سایفر چې کله هم راشي نو هغه وزیر خارجه ته راځي او وزیر خارجه بیا دغه د سایفر کاپیانې جوړې کړي او د کم د ملک چې کم اهم کسان یې کم اهم منیجمنټ وي منیجمنټ ته هم فارورډ کړي او اهم کسانو ته هم فارورډ کړي چې دا کاپی راغلی ده یا دا پیغام راغلی دی یا دا ابجکشن زموږ په ملک راغلی دی یا دا نوی پیغام دی نو هغې نه پس هغه کم کسانو له چې وزیر خارجه هغه سایفر کاپی لیږلي وي هغه یې وګوري هغه یې سټډي کوي او هغې نه پس بیا واپس وزیر خارجه ته ورکی وزیر خارجه ته ولیږي نو چې کم یو کس بیا کاپی مطلب واپس وزیر خارجه ته نه لیږي نو په هغه باندې بیا وزیر خارجه کیس جوړی چې دله ما د سایفر کاپی لیږلی وه او دې کس ماله واپس نه ده جمع کړی جی دا کار د وزیر خارجه وي چې کیس په مطلوبه کس باندې جوړ کی خو دلته اوس شهباز شریف به جواب ورکړي چې شهباز شریف سایفر چرته روک کړی دی چرته دومره ټایم شهباز شریف سره دا سایفر ولې اوس مقدمه په شهباز شریف په کار ده چې جوړه شي جی بل پرون چې کړه د عمران خان وکیل دا پوینټ عدالت کې کیښودو نو بیا اپوزیشن وکیلانو سره هیڅ قسم جواب نه و بیا د عمران خان مخالف وکیلانو عدالت نه وخت وستو چې موږ له دې وخت میلو شي چې په دې پوینټ باندې مونږ انویسټیګیشن وکړو په دې پوینټ باندې مونږ مکمل معلومات وکړو چونکه د عمران خان وکیل وی چې نه فیصله دې هم نن وشي پرون ورځ یادوله خو د عمران خان چې کوم اپوزیشن وکیلانو د سایفر کیس نو هغه د عدالت نه وخت وغوښتنو په دې وجه باندې پرون د دغه کیس فیصله نه ده شوې او عدالت ویلی دی چې د دې کیس فیصله به پیر ورځ یاده کړي را روان چې کوم د ګل ورځ ده په دغه ګل پر ورځ به د دې کیس فیصله کیږي جی خو چې د اپوزیشن کوم وکیلان دي هغه کمپلیټ تیاری کړي وي الکه هغه چرته ټایم نه غوښتو یا هغه چرته چوټي وکړي یا چرته بیماری بانه جوړه کړي نو بیا کېدای شي د پیر ورځ هم د دغه کیس فیصله ونشي جی د اپډیټس ډیره زیاته مننه جی وسلام.